السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. دوستانو دی ویډیو کې به زه تاسو ته ښیم چې دی موږ سره دا تصویر دی. د تصویر شاته چې کوم بیکګراوند دی شاته ونې بوټي دي او مخې ته دا شین لوګی دی دوستانو. نو دا لوګی چې کوم دی دا به هم چلیږي او شاته بوټي که غواړئ نو شاته بوټي به هم خوځېږي. دوستانو د تصویر نه تاسو ویډیو جوړولی شئ. ډېر زبردست اپ دی دوستانو. بیا به لاړ شو پلی سټور ته او پلی سټور کې به سرچ کوئ زوی ZOETROPIC دا به سرچ کوئ. دا چې سرچ کوئ 4.3 چې کوم دی ریټ دی. ډېر ښکلی ریویو ده او 5 میلیون کسانو دا ډاونلوډ کړی دی او ډېر ښکلی اپ دی. ما انسټال کړی دی او اوس به یې اوپن کړو. صحیح ده. دوستانو ستاسو تصویر شاته چې کوم بیکګراوند وي که هغه ونې بوټي وي یا مارغان وي یا وریځه وي نو هغه کې تاسو حرکت راوستی شئ دوستانو. د دې سافټویر په ذریعه باندې دوستانو زیوټرافیک یو سافټویر دی دوستانو. هغه سافټویر چې تاسو انسټال کړئ او هغې کې تاسو تصویر واچوئ نو هغه تصویر کې تاسو شاته بیکګراوند کې چې کوم ونې بوټي مارغان وي وریځې وي هغې کې تاسو حرکت راوستی شئ. ډېر زبردست به ښکاري دوستانو. تاسو دا اپ سره ډاونلوډ کړئ د پلی سټور نه او دغسې تصویران پکې جوړ کړئ. دوستانو دا سافټویر چې اوپن کړئ نو دا نیو میموري ته به لاړ شئ. نیو میموري به کلیک کړئ او ګیلري به کلیک کړئ او چې ګیلري کلیک کړئ او چې تاسو کوم تصویرانو باندې کوم تصویرانو تاسو بیکګراوند کې حرکت راولئ کوم بیکګراوند کې هر څه کې بیکګراوند هر څه کې حرکت راولئ نو هغه کې به سلیکټ کړئ او دوستانو دلته کې به نوم ورکړئ. صحیح ده. دا تصویر ما را اوپن کړه او دې تصویر کې چې کوم دی زیم چې کوم دا شین لوګی چې کوم دی که نه دې کې زه حرکت راولم نو دې کې دا لاندې ډومبی غشی چې کوم دی دا به کلیک کړي نو دلته کې به د دوه ګوتو باندې تصویر ونیسي. تصویر به را زوم کړي او دا غشي به په یو داسې کلیک کړي. صحیح ده. چې کوم خوا لوګی ته شوی دی اخوا به دا غشي بوځي. صحیح ده. دې غشو باندې دا لوګی دا غشي په دې لوګي باندې ولګي. صحیح ده. اوس کوم خوا لوګی تلي اخوا به دا غشي بوځي. صحیح ده. دا غشي مه ولګول. چې کوم ته چې د دې لوګي نه علاوه نور بیکګراوند نه خوځي که نه چې صرف دا لوګي ګرځي نو او نور بیکګراوند نه خوځي نو دا دریم نمبر چې کوم دی دا سپینه کرښه ده سټیبلایز دا به کلیک کړي. دا دریمه کرښه دا به کلیک کړي او چې کوم ځای ته چې ونه خوځي نو دا بال تکې دا ټاکي بال تکې ولګي یعنی میخونه پې ولګي. دا ټاکي به هغه ځای کې ولګي نو هغه ځای به نه خوځي. صحیح ده. دا ټول بیکګراوند چې کوم ته چې نه خوځي هلته کې به دا ټاکي ټول ولګي. صحیح ده. د لوګي نه علاوه نو ټول ځای کې به دا ټاکي ولګو نو بیا به هغه ځای نه خوځي او صرف دا لوګي به خوځي. صحیح ده. اوس هم چې کوم دا لاس دی دا ورسره خوځي که نه نو دا به دا سور کلر به پې ټول پورې کړو. صحیح ده. ماسک ورته وایي. دا ماسک به پې ټول کلیک کړو چې کوم دی صحیح شولو. دا ماسک چې پې کلیک کړي نو بیا بس هغه ځای ودرېږي او صرف دا لوګی چې کوم دی دا به خوځي. دا پاس ایکسپورټ به ووایي سیو کوئ. دا لاندې ود لوګو دوستانو دا ود لوګو به ووایي او ریزولوشن چې کوم دی دا به ولله کم کړي او سیو به یې کړي. نو دا ویډیو ټایپ کې چې کوم دی دا به سیو شي. اسانه بل تصویر سره اوپن کومه نوم مولا ورکړه. دا تصویر ما را اوپن کړه. دې کې به دا په دوه ګوتو زوم کوئ ځان ته او دې لوګي باندې به غشي کلیک کوئ داسې ښه ډېر. صحیح ده. صحیح ده.
دا هم کلیک کړو او دا دریم نمبر کرښه به وکلیک کړئ او دا سره ټاکي به کوم ځای باندې وکړئ چې دغه ځای حرکت ونه کړي هغه ځای باندې به دا سره ټاکي راولئ. صحیح ده؟ ته چې هغه ځای حرکت نه کوي هغه ځای نه خوځي دا سره ټاکي به پرې راولئ. صحیح ده؟ ګوره ورته اوس دا اوس د دې دا بدن چې کوم دا خوځي دغه ځای کې اوس سره دا ماسک به ولګي. صحیح ده؟ دغه ځای به هم نه خوځي. صحیح ده؟ ودرېده. ټیک شو دوستانو اوس په صحیح شولو. ټیک شو دوستانو صحیح شو دوستانو دا هم درې ټکو ته لاړ شو ایکسپورټ په ووایو دا سایز به کم کړئ او وید لوګو سیو به یې کړئ دې واخلئ. دوستانو که ویډیو مو خوښه شوي نو پلیز ویډیو لایک کړئ شیر کړئ او زما چینل سبسکرایب کړئ. الله په امان.